سلامونه دوستانو، خدای دې وکړي چې روغ جوړ به یاست. نن د بکتریا، وایروس او فنګس یا پنجي ترمنځ چې کوم توپیرونه دي هغه تشریح کوو. هیله ده چې د خوښې وړ مو وګرځي. بکتریا، وایروس او فنګس درې واړه د مایکروبیولوژي تر کورس لاندې تدریس کیږي. کوچني ضربیني ژوندي موجودات دي کوم چې د انسانانو، حیواناتو او نباتاتو کې مختلفې ناروغۍ رامنځته کوي. نو د دې ترمنځ چې کوم توپیرونه دي هغه به انشاءالله تشریح کوو. نو که تاسې زموږ چینل کې نوي یاست، نه مو سبسکرایب کړی، نو چینل ضرور سبسکرایب کړئ او د بیل نشان کېکاږئ. نو راځو ویډیو شروع کوو. بکتریا یا بکټیریم کوچني ضربیني ژوندي موجودات دي، یعنې بغیر له مایکروسکوپ څخه نه لیدل کیږي، چې یوه حجره لري، کلوروفیل او پیګمنټونه لري. حجره یې هسته نه لري. د حجروي ویش په طریقه څنګه کوي؟ تکثیر کوي. راځو په دویمه کټګورۍ کې وایروس ته. د نیوکلي پروټین څخه عبارت دی چې د ډي ان اے او یا هم آر ان اے څخه جوړ شوی دی، چې په یو وایروس کې دواړه پروټینونه یعنې ډي ان اے او آر ان اے وجود نه لري. وایروس د عادي مایکروسکوپ په واسطه د لیدلو وړ نه دی او د الکترون مایکروسکوپ په واسطه څنګه کیږي؟ لیدل کیږي. په دې خاطر یعنې دا ډیر کوچني دي. وایروس د حجروي ویش توانایي نه لري او نه هم زوجي ډول تکثیر کوي. وایروس د خپل داخلي پروټین په اساس څنګه کوي؟ تکثیر کوي. په دریمه کټګورۍ کې فنګس یا پنجي ده. کوچني ضربیني موجودات دي، کلوروفیل نه لري، څو حجروي دي، رشتوي شکل لري، حجرې هسته لري او په زوجي او غیر زوجي ډول تکثیر کوي. نو دا هغه د دې درې واړو ترمنځ چې کوم توپیرونه وو هغه م تشریح کړل په ډیرو اسانو او لنډو ټکو کې. نو هیله لرو چې د خوښې وړ مو ګرځېدلی وي. د نورو ښو ویډیوګانو لپاره چینل در سره ضروري سبسکرایب کړئ. نو موږ ته نوره اجازه راکړئ. الله پامان.